سلامونه وخت بخیر او ستړي مشي د CCNA مکملې برنامې ته خره زاد السادات مو تاسو په الحال د ټیک جنی یوټیوب چینل تعقیبوي په تیر درس کې موږ تاسو د extended access list په پریکټیکل لاب باندې خبرې کړې وي او هغه مو په بشپړ ډول فایده رسولو. نن راځو موږ تاسو د نت پاک لغږیږو صحیح د نیټورک ادرس ترانسلیشن چې دا موږ سره څه شي د څنګه کار کوي د دې نور ډیټیلز چې شي ورزو. Private IP version 4 addresses. The private IP version 4 addresses پاک لغږیږم دا رنګ RFC 913 دا چې شه د دې نه هدف چې شه د بدی باندې غږیږو اول لا غنه وروسته راځو به په نت باندې غږیږو اول IP version 4 address doesn't provide enough addresses for all devices that need in IP addresses in the modern world. په لومړي سر کې چې د IP version 4 it doesn't provide enough addresses نشي پرووایډ کولای پورا ادرسونه د اوسنۍ ماډرن ورلد د ریکوایرمنټ په حساب باندې. نو د دې لپاره اوږدمهاله حل لاره دا شوه چې IP version 6 رامنځته شو سیده. خو بله وایي there are 3 main short terms. دلته درې اصلي لنډمهاله لارې شته. اوږدمهاله حل لاره خو دا وه چې IP version 6 رامنځته شو دغه ټول څومره د IP version 4 ډرابیک دی له منځه یوړله صحیح ده. مطلب هغه دومره کیپیبلیټی نه لرله چې نړۍ ټولو ډیوایسونو ته د اسانشن IP version 6 رامنځته شو. خو بله خبره دا ده چې په IP version 4 کې یو لنډ د دغه حل لپاره یو لنډ سلوشن هم رامنځته شو چې یو سایډر و صحیح ده. هغه پریفکس لینک د دې په اړه مې تاسو ته خبرې کړې دي صحیح ده چې سایډر څه دی. بل چې د په IP version 4 کې پرایویټ IP اډرس رامنځته شو د RFC لخوا او بل چې د نت رامنځته شو په IP version 4 کې صحیح ده نیټورک ادرس ترانسلیشن ته تر څو د دې دغه ډرابیک ختم کړي چې دا څنګه دي کامې دي صحیح ده. نو RFC وی په 1913 میلادي کال کې سپیسیفای د فالوینګ IP version 4 address range as a private. IP version RFC یا request for comments په 1913 میلادي کال کې لومړي ځل لپاره په دغه IP version 4 کې چې یو پرایویټ IP اډرس رامنځته کړ صحیح ده. لومړي ځل کې به دا پبلک و خو دلته په 1913 میلادي کال کې IP version 4 کې RFC څنګه کړ پرایویټ IP اډرس رامنځته کړ. پرایویټ IP اډرس هغه دی چې بغیر له دې نه چې ته پرچیز کړې پیسې پرې ورکړې ISP ته صحیح ده نو ته څنګه کولی شي یوز کولی شي. پبلک هغه ته وایي چې هغه به ته اخلي په پیسو باندې یو ادرس به اخلي په پیسو باندې هغه به یوز کوي او هغې باندې به انټرنیټ اکسس کوي. نو دغلته پرایویټ IP اډرس د RFC لخوا چې وړاندې شو هغه دا و چې د کلاس A لپاره 10.0.0.0/8 نه نیولې د 10.0.0.0 10.255.255.255 صحیح ده. مطلب دغه رینج کې څومره کلا ادرسز دی هغه موږ سره پرایویټ دي صحیح ده ډېر زیات دي. بلې کلاس B 102.16.0.0/12 د دې نه نیولې 2.102.14.0 او له دې خوا 102.1.255.255 نو دا هم ډېر جیګ رینج دی صحیح ده. دغه IP اډرس موږ سره څه شی دی پرایویټ دی صحیح ده او کولی شي دا ته په خپل لوکل نیټورک کې استعمال کړي بغیر له دې نه چې دا څنګه پرچیز کړي. بل چې د 192.168.0.0/14 نه نیولې تر 192.168.255.255 دا د کلاسي لپاره پرایویټ IP اډرس څنګه کړه سپیسیفایز کړه صحیح ده. دا چا لخوا سپیسیفای شو RFC لخوا په 1913 میلادي کال کې. You are free to use these addresses in your network. ته کولی شي چې فری دغه ادرسونه په خپل نیټورک کې استعمال کړي. They don't have to be global unique. دا د پبلک IP اډرس په شکل باندې دا څنګه دی یونیک نه دی او ته ضرورت نه لري چې دا څنګه کړي پرچیز کړي. نو دغه معلومات مې دلته درکړه مخکې مو IP version 4 اډرس کلاسز پاک له خبرې درته کړي بار باندې ښه. پرایویټ IP version 4 اډرس کلاسز یا RFC 913 یو ځل بیا هم همدلته پاتې کیږو. د پرایویټ IP اډرس کین بي یوز اور د انټرنیټ خبره دا تاسو ته مو ویل چې پرایویټ IP اډرس چې د موږ سره په لوکل نیټورک کې کارول کېدی شي. ته نشي کولی چې دوه ډیفرنٹ نیټورکونه یا ISPs د چې په واسطه کنیکټ کړي د پرایویټ IP اډرس په واسطه کنیکټ کړي ځکه دا فری دی یو شی چې فری اوسي نو هغه پوه شه چې هغې کې کوم مشکلات دي صحیح ده. نو فری معاملې ټولې خراب دي صحیح ده.
لکه دلته تاسو وګورئ د دغه چپ طرف ته کوم نتورک چې د دې پرایویټ آی پی ادرس د دې پی سی غا 192.168.0.1 صحیح ده. نو دا موږ سره ما رینج کې راځي او کلاسي رینج دی د دې راوټر یو طرف ته وګورئ دا هم موږ سره څه شی دی کلاسي رینج دی او پرایویټ دی. همدارنګه دې طرف ته بل پی سی ته وګورئ دا هم موږ سره 168 او د راوټر یو طرف ته انټرفیس چې دی دا هم موږ سره چې دی پرایویټ آی پی ادرس دی صحیح ده. خو دلته خبره دا ده چې اوس چې دا یو له بل سره ډیفرنٹ نتورکونه دي کنه یو چپ طرف ته بل خي طرف ته د دوی ترمنځ راوټر لګیدل دی او کله چې موږ راوټر ولګو دا ډیفرنٹ نتورک په منځ کې وګورئ انټرنیټ هم شته دی. انټرنیټ د ملټیپل راوټرونو مجموعې ته کولی شو چې موږ انټرنیټ وایو مطلب ملټیپل نتورک مجموعې ته موږ کولی شو چې انټرنیټ وایو یا د نتورک اف نتورک از کالد انټرنیټ صحیح ده. نو دلته وګورئ دې کې اوس انټرنیټ هم موجود دی خو دوی اوس یو له بل سره کمیونیکیشن دغه یو طرف ته پی سی او بل طرف ته پی سی یو له بل سره کمیونیکیشن نشي کولی. ما تاسو ته ویل چې دغه دا موږ سره پرایویټ آی پی ادرس دی پرایویټ آی پی ادرس موږ سره په انټرنیټ باندې نه دی الو او بل خبره دا ده چې دا ډوپلیکیټ دې طرف ته 192.168.0.1 دی او دې بل طرف ته هم موږ سره 192.168.0.1 دی ډوپلیکیټ. نو دلته وګورئ two problems موږ په دې کې لرو یو چې د ډوپلیکیټ ادرسونه دي دواړه یو شان ادرسونه دي او بل پرایویټ آی پی ادرس can be used over the internet so the PC can't access the internet. نو اوس د پرایویټ آی پی ادرس نشي کولای چې څه وکړي ته په دې باندې انټرنیټ اکسس کړې so the PC can't access the internet د انټرنیټ په تر باندې د پرایویټ آی پی ادرس څنګه کولای شي نشي یوز کولای. نو ته مجبوري چې اوس یو څه وسیله رامنځته کړې ترڅو دغه پرایویټ آی پی ادرس چې ته وړم پبلک ته صحیح ده پرچیز کړم. نو د دې لپاره بیا موږ غواړو چې راځه ترجمانی وکړه. څنګه ترجمانی دغه پرایویټ آی پی ادرس پبلک ته څنګه کړه ترانسلیټ کړه دغه ټیکنالوژي زکاروم په نتورک کې یو څه کمانډ زکاروم یو څه طریقه زکاروم ترڅو دغه پرایویټ آی پی ادرس تشته واړم پبلک ته. نو دغه سي یو طریقه ده صحیح ده. اوس ورزو چې دا څه شی ده دغه طریقه څه شی ده introduction to net دې ته وایي net صحیح ده network address translation لنوم څخه هم معلومیږي صحیح ده. ښه دلته لیکلي دی وی network address translation is used to modify the source and or destination IP address of packets یا د شبکې د بدلولو تخنیک یا نتورک د پکټونو د سورس یا ډیسټینیشن آی پی ادرس د بدلولو لپاره کارول کیږي صحیح ده. مطلب سورس او ډیسټینیشن آی پی ادرس یو له بل سره څنګه کې ترانسلیټ کوي یو له بل سره ایکسچینج کوي. نو دې ته موږ څه وایو نیټورک ادرس ترانسلیشن ورته وایو. ښه بل وی نیټورک ادرس ترانسلیشن از یوزډ ټو موډیفای د خو سیکنډ ټایم لیکل شوی دی. بل لیکلی there are various reasons to use NAT but most common reason is to allow host with the private IP address to communicate with other host over the internet. د NAT د استعمالولو different مختلف لارې او دلیلونه موږ سره شته دي صحیح ده. خو most common reason چې موږ هغه استعمالو NAT استعمالو هغه دا دی چې دغه private IP address یا دغه private کې چې کوم نتورک دی دغه هوست دی دا چې وکړي دا کمیونیکیشن وکړي د بل هوست سره د چا په تر باندې د انټرنیټ په تر باندې صحیح ده. نو دا موږ سره څه ده د نیټینګ یو ډېره لویه بینیفټس صحیح ده چې دغه طریقې د موږ سورس نیټ ویلی شو صحیح ده سورس نیټ یا سټیټک نیټ ورته ویلی شو. For the CCNA, you have to understand source net and how to configure it on the Cisco routers. The source د CCNA level باندې تاسو یوازې ضرورت لرئ چې source net باندې پوه شئ صحیح ده او څنګه کولی چې دا په Cisco په یو راوټر باندې څنګه کړو کنفیګر کړو. نو source net مې درته وویل چې پرایویټ آی پی ادرس څه شی کوي پبلک ته اړي خو دغه میپینګ به 1 to 1 یو پبلک آی پی یو پرایویټ آی پی ادرس به یو پبلک ته اړي صحیح ده. ښه network address how net work netting څنګه کار کوي صحیح ده. په دې باندې وزغږیږو چې دغه ترانسلیشن په کومه طریقه باندې
نو تاسو دلته وګورئ دلته موږ سره د ډیسټینیشن د سورس چې دی پی ادرس موږ سره 192.168.0.168 پی سي او د سرور چې موږ سره ډیسټینیشن دی هغه پی ادرس چې دی موږ سره e.e.e.8.8.8 دی صحیح ده دوی اوس غواړي چې څنګه وکړي یو له بل سره کمیونیکیشن وکړي دواړه موږ سره څنګه دي پرایویټ آی پی ادرسز دي نو دلته وګورئ زه د نیټینګ څنګه اوس مخکې ځي دلته وګورئ د دې سورس دې طرف نه چې پیکټ فارورډ کیږي د دې سورس 192.168.0.168 دی خو ډیسټینیشن په دې پیکټ کې موږ سره هماغه د سرور آی پی ادرس دی دا چې کله داسې ځي نو دلته چې د دغه R1 نه راورسېږي دې ځي ته نو څه وي دغه R1 څه شی وکړي دغه R1 وی ترانسلیټ کړي 192.168.168 to 203.0.14.1 نو R1 څه وکړي R1 په دې کې ترانسلیشن وکړي یا نیټینګ وکړي دا کمانډ په تر باندې کیږي صحیح ده چې دغه سورس آی پی ادرس چې ته واړوله سورس پرایویټ آی پی ادرس دلته چې ته واړوله پبلک آی پی ادرس ته واړوله چې هغه موږ سره څو شو 203.0.14.1 دا داسې نه ده چې ته به د راوټر سره کنیکټ بس یو کمانډ به ورته ورکړي او هغه به څنګه شي ډایرکټ به پبلک ته واوړي نه دا به ته پرچیز کې سپیسیفیک آی پی ادرس به د آی اس پی نه ته اخلي په پیسو باندې له هغې نه وروسته به څنګه کېږي ستا دغه اپریشن مخکې ځي ښه دې خوا دې دا پکیټ فارورډ که او سرور ته اوس سرور چې دی خپل سورس آی پی ادرس دا وټاکل صحیح ده مطلب دغه خپل او ډیسټینیشن هماغه پبلک آی پی ادرس شو دا اوس څه کوي د راوټر ته دا بیرته رالیږي او بیرته دا ریورس ترانسلیشن کوي صحیح د ریورس ترانسلیشن یې وکړه وی R1 ترانسلیټ 203.14.1 صحیح ده R1 چې وکړه بیرته د پبلک چې ورته واړول پر پرایویټ دا خدا 1 to 1 ترانسلیشن وشو صحیح ده دلته وګورئ د R1 دغه پی سي نه R1 ته چې وشو پی سي نه سرور ته چې وشو پکیټ فارورډ شو خو په R1 کې موږ چې وکړ نیټینګ تر سره کړ چې لومړی پبلک ته واړوله او هغې طرف سره یې څنګه وکړو کمیونیکیشن وکړو له هغې طرف نه بیرته د R1 ته ریکویسټ راغی او دې طرف سره یې څنګه وکړو کمیونیکیشن وکړو او بالاخره پی سي له سرور سره څنګه وکړو کمیونیکیشن وکړو دواړه طرف ته ترانسلیشن یې وکړې هم یې په سم ډول ترانسلیشن وکړو او هم یې په ریورس ډول څه شی وکړو ترانسلیشن وکړو صحیح ده د پی سي ته څنګه کو فارورډ کو خارازو د static net پاک لوز در دغه کېږم چې static net څه ده static net involve statically configuring one-to-one mapping of private IP address to public IP address static net موږ سره statically configure کیږي او څنګه configure کیږي one-to-one mapping کیږي یو private IP address one public IP address ته بدلی صحیح ده چې دغه public IP address به تاسو already څنګه کړی وي د ISP څخه پرچیز کړی وي صحیح دغه پبلک آی پی ادرس نو یو پرایویټ آی پی ادرس دا څنګه کوي پبلک آی پی ادرس ته بدلی دا په یاد وي ښه an inside local IP address is mapped to an inside global IP address مطلب یو inside چې local کې کوم یو IP address هغه یو global مطلب outside ته چې کوم یو IP address هغه ته بدلی ښه inside local څه ته وایي the IP address used by devices inside the network as seen by other devices in the same local network inside local network IP address هغه IP address ته ویل کېږي کوم چې د inside network کې کارول کېږي صحیح ده لکه څرنګه چې کېږي لیدل کېږي other devices in the same local network چې د بل پرسپیکټیو آی پی ادرس مقابل طرف ته ده هغې باندې هم څنګه کېږي هغې طرف نه هم څنګه کېږي په همدې شکل باندې لیدل کېږي صحیح ده مطلب دغه لاندې 192.168.0.0/40 دې طرف ته په نیټورک کې چې څومره آی پی ادرس دي دا موږ سره انسایډ لوکل نیټورک ادرس دي صحیح ده inside global IP address موږ سره هغه IP address دی the address of the inside host after net دا موږ سره inside the hosts وي وروسته له نیټینګ څخه کوم IP address چې په inside کې وي دا موږ سره څه دی inside global IP address دی صحیح ده that one that outside host see usually a public IP address دا outside چې کوم host دوی څه کوي
د پبلک IP ادرس په شکل دوی ویني خو دا موږ سره انسایډ ګلوبل IP ادرس دلته درته ښایم سید به ته پکټ ټریسر کې هم ښایم دلته لکه سخت معلومیږي خو په پکټ ټریسر کې پریکټیکل به تاسو ته ښایم دلته وګورئ دا هماغه موږ سره ترانزلیشن شوی دی صحیح ده هماغه یو مخکینی سلایډ هغه دی دا چې کوم دی موږ سره انسایډ لوکل IP ادرس دی صحیح ده او دا چې دی وروسته له ترانزلیشن څخه چې په دغه R1 کې ترانزلیشن شوی دی صحیح ده ښي طرف ته چې چپ طرف ته چې کوم راوټر دی دلته چې ترانزلیشن شوی دی صحیح ده وروسته له ترانزلیشن څخه دا موږ سره چې دی انسایډ څه شی دی ګلوبل IP ادرس چې مو پیکر وي صحیح ده له هغې طرف نه هم هغه ښي طرف ته چې موږ سره انسایډ لوکل IP ادرس دغه هغې طرف ته چې دی او بل چې دی خوا راغلی دی انسایډ ګلوبل IP ادرس صحیح ده نو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو له اړوند پښتنو وروڼو او خویندو سره شیر کړئ تر څو له دې څخه خبر سي چې په دغه چینل باندې د CCNA مکمله برنامه پیل شوې ده کولی شي له دې څخه استفاده وکړي نو د Static NAT په هکله به انشاءالله راتلونکي پراکټیکل لاب کې هم بیا غږیږو په دې کې یو ځله لیکچر لنډ او همدومره معلوماتو او انشاءالله په پریکټیکل لاب کې به غږیږو او په بشپړ ډول زه په هغې باندې تاسو بیا هم پوه کوم نو په راتلونکي لیکچر کې چې په سټیټک NAT به وي پریکټیکل لاب په هغې کې زه تاسو ته حاضرېږم تر هغې مو په لا یزال لاب سپارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ الله حافظ